بسم الله الرحمن الرحیم زه محمد تحصیل دانش خوګم اسنی زل بیا تاسو خدمت کې د شرکتونو د محاسبه سره د شرکتونو محاسبه کې ما تاسو ته په تدریجي ډول د شرکتونو تسویه ته زمونږ شرکتونو تسویه کې مثال شروع کړی وو او تر دې دمه موږ مثال تسویه کړ اوس به راځو دوی د هرې میاشتې حسابونه به تړو چې د اسمبلی میزان او عقرب په یاد ولرئ یو حسابونه موږ دوی وتړل کله کې تاسو یاد کله شرکت انحلال سو شرکت چارې نورې ودرېدلې په هغه درېدلو وخت کې دوی حسابونه موږ تصفیه کړل سره چې دوی پانګې جاري حسابونه شخصي لګښتونه او پورونو حسابونه موږ وتړل سې یو ژورنال هم ورته جوړ کړو تاسو حسابونه د هر یو وکتل سې د هر یو څومره پانګه پاتې کېدله اوس به راځو دې ته چې کله دوی دغه معاملې چې کله دوی سرته ورسولې اسمبلی میاشت کې میزان د میاشت کې عقرب د میاشت کې د هرې میاشتې حسابونه موږ ځان ځان ته تړو لومړی حساب چې تړو هغه دوی د جاري پورونو د دوی د پورونو د جاري حسابونه ده او د پانګې حسابونه دي سره چې دغه دوی پانګې باندې ټول چې کېږي تاثیرات لري راځو به ورته اول به یې دغه حساب دې هر یوه تړو لومړی که ورته متوجه شئ دلته چې هر نیټه هغه نیټه راځي سره د سرمایه د قادر ډیبیټ کیږي سل زره په اندازه باندې سرمایه د قادر یعنی پانګه د قادر څه ده پانګه سرمایه یا پانګه پانګه د قادر پانګه د قادر څه ده هغه د سل زره په اندازه باندې ډیبیټ ده سل زره په اندازه باندې ډیبیټ لري په څنګ کې جاري د اکبر او جاري د جواد دي جاري د اکبر پنځه سل زره په اندازه باندې جاری د اکبر پنځه سل زره په اندازه باندې پنځه سل زره په اندازه باندې ډیبیټ کیږي او جاري د جواد جاري د جواد یو لکه پنځه پنځوس زره په اندازه باندې یو لکه پنځه پنځوس زره په اندازه باندې ډیبیټ کیږي او ورسره پانګه پانګه د اکبر پانګه د قادر څومره کریډیټ کیږي یا که تاسو متوجه شئ ورسره جاری حساب د قادر بلکې بالکل د جاری حساب د قادر دلته کریډیټ کیږي جاری حساب د قادر جاری حساب د قادر دا کریډیټ کیږي د سل زره په اندازه باندې او په څنګ کې پانګه د اکبر او پانګه د جواد کریډیټ کیږي سلویخ زره پانګه د اکبر پانګه د اکبر څومره پنځه سلویخ زره په اندازه باندې کریډیټ شوله او پانګه د جواد پانګه د جواد هغه د یو لکه پنځه پنځه زره په اندازه باندې تاسو اوس دې ژورنال ته متوجه شئ موږ ولیدل پانګه د قادر سې دا ډیبیټس والا سل زره په اندازه باندې ولې ډیبیټس والا که تاسو بیلانس شیټ ته متوجه شئ اکبر جاري حساب ډیبیټ ده هلته د اکبر جاري حساب سې دا ډیبیټ ده او ډیبیټ جاري حساب په دې معنا چې دوی خپله لګښتونه کړي دي سره دای خپل توانی سوی د خپل پور وړې سوی د سره سیدای د پانګ باندې بچی کی تاثیر لري د پانګ چکی کی سره کریډیټ ډیبیټ کی کی سره جاری حساب د اکبر چې شو کریډیټ وو کله جاری حساب د اکبر کریډیټ وی کله سیمګ دی په حسابونو تړو چکی کی به ډیبیټ کی کی به د پانګ باندې تاثیر اچي جاری حساب د جواد کریډیټ وو د 15500 باندې سیاغه هم ډیبیټ سو په سنګ کې جاری حساب بیرته د اکبر د قادر سی ډیبیټ وغه چکیږي کریډیټ کیږي او پانګه زیاتوالې مونږ دي چا پانګه د پانګه د اکبر زیاتوالې مونږ دي سلوخ 15000 په اندازه باندې او پانګه د جواد زیاتوالې مونږ دي یو لک 15000 په اندازه باندې مونږ تاسو ویلو ک جاري حسابونه ډیبیټ وی سکل مونږ تړو کریډیټ کیږي او کریډیټ وی ډیبیټ کیږي د پانګه باندې ک چیرته پانګه دوی کریډیټ وی ډیبیټ کیږي او ک ډیبیټ وی کریډیټ کیږي سره دای د پوند مونږ د حسابونو تړلو کې مخه تاسو ته دا وری کړې ولا اوس راز تاسو په عمل کې هم ولي دل سره سیدو حسابونه څنګه ډیبیټ سول او څنګه کریډیټ سول اوس راز دوی حسابونه
دویم حساب چې دوی تړو هغه حسابونه چې ګټې دوی چې ولې تاسو زین په مثال ته ځیر سئ هغه عمومي پانګونه چې دوی کړې وله ګډه پانګونه او دوی هغه ګټه تقسیم کړې نه وله دغه عمومي پانګونه چې دوی په پانګو باندې تقسیم کړله او په څنګ کې تقسیم سوې تقسیم نه پاتې ګټه چې وله ویشل نه پاتې ګټه چې وله دغه هم چې کله وویشله نو د هر یو حسابونه به څنګه تړو اوس دې ته راځو خدای دې وکړي چې تاسو ورته توجه وکړئ اوس به راسو دې ته چې د دوی د ګډې پانګې عمومي پانګونه چې کړې وله عمومي پیسې چې اچولې یا افغانۍ اچولې موږ ووایو عمومي پانګونه یا په ګډه پیسې په یو بخش څنګه کې اچول عمومي پانګونه ی دوی سیدا 200000 په اندازه باندې ول ډیبیټ 200000 په اندازه باندې چکیږي ډیبیټ کیږي او په سان کې هغه پیسې چې تقسیم کړي نه وي سمون وي 100000 ویشلو نه پاتې ګټه سمره ولا دا ګټه چې دوی نه ویشل هغه سولا 100000 په اندازه باندې 100000 په اندازه باندې پاتې ګټه ولا ی دوی د هر یو پانګ د قادر پانګ د اکبر او پانګ د جواد څومره په اندازه باندې کریډیټ ډیبیټ کیږي سره پانګ د قادر د 150000 په اندازه باندې پانګ د قادر قادر 150000 په اندازه باندې پانګ د جواد پانګه د جواد او پانګه د اکبر پانګه د اکبر څومره ده د اکبر 90000 او جواد 60000 اکبر 90000 او جواد 60000 جواد 60000 او اکبر 90000 خوګو مسل نو که تاسو ورته متوجه سئ دلته عمومي پانګونه په دې معنی چې دوی ګډې کومې پیسې اچولې ولې دغه ګډې پیسې څومره وي 200000 وي ویشل نه پاتې ګټه په دې معنی چې تقسیم کړې نه وله په دوی باندې هغه ګټه څومره وله 100000 وله کله یې چې دغه ګټې دا عمومي پانګونه او ګټه یې دوی د نسبتونو په اساس په هر یو باندې تقسیم کړله د په دوی کې داسې دواړه که تاسو وګورئ دواړه په بیلانس شیټ کې کریډیټ دي سره دواړه چې شول ډیبیټ سي دغه دواړه کې دوی کموالی تقسیم یې کړلې سره په چی تقسیم کړي دوی پانګو باندې دوی پانګ کې چې څو زیاتوالی راغی پانګه د قادر څومره ډیره سوله 150000 په اندازه باندې پانګه د جواد به څومره ډیریږي د 100000 په اندازه باندې او پانګه د اکبر د 90000 په اندازه باندې ډیره سوله دا حساب هم وتړل سو اوس راځو ورته بل حساب ته چې هغه دوی طلباتو حساب ده که تاسو متوجه سئ ورته دوی په اسمبلی میاس کې یو څه اندازه هغه پورونه چې په خلکو باندې ول مطلوب پورونه دوی تیسې ول هغه یې لاسته راوړل د هغو پورونو لاسته راوړلو حساب هم به موږ څه کوو تړو به یې سره اوس به ورته راشي چې دوی څومره له هغه حساب نه لقده لاسته راوړې وله په حقیقت که تاسو متوجه سئ دوی 1,50,000 په اندازه باندې نقده لاسته راوړې وله او ټول پورونه یې څومره ول 2,00,000 پورونه څومره ول 2,00,000 اوس به دلته راسو ی دوی نقده څومره ډیبیټ کیږي 1,50,000 شرکت څومره نقده لاسته راوړله 1,50,000 دغه نقده یې لاسته راوړله چې په دې سره د هر یو پانګه څومره ډیبیټ کیږي اوس به وګورو په څنګ کې یو بل حساب هم و سې دغه 1,50,000 کله چې دوی نقده لاسته راوړه که تاسې متوجه سئ ورته دلته موږ په تصفیه کولو کې مرحله تاسو کتی سئ چې 50,000 په اندازه باندې دوی حسابونه کمخ راغلی وو چې دغه لګښتونه چې دوی ول په هر یو باندې موږ دا تاوان چې کوم په هر یو تقسیم که د هر یو برخه څومره چې د هر یو پانګه څومره کمخ وکړه سره پانګه د قادر کې څومره کموالی راغلی وو پانګه د اکبر او پانګه د جواد د هر یو پانګه کې که تاسو وګورئ کموالی څومره راغلی وو
د قادر پنګ کې 15000 په اندازه باندې 15000 په اندازه باندې د پنګ کم وسوله وسره او د اکبر پنګ سه ولا د اکبر پنګ 15000 په اندازه باندې او جواد 10000 په اندازه باندې اکبر 15000 او جواد 10000 په ټوله کې دوی څومره پورونه کریډټ سول کم سول پورونه دولس لکه په اندازه باندې دوی پورونو کې که مخ راغی که ورته ځیر سئ یاد ولرئ خوږو ماسومنو دغه ټولې مرحلې زه تاسو ته دا د حسابونو تړل دي ټول د ډیبیټ او کریډیټ قانون په اساس باندې تړمه زه هغه ستاسو په انفرادي محاسبه کې سره کوم ډیبیټ او کریډیټ کوئ په هغه اساس باندې تاسو دا ټول حسابونه تړلم نقده کې زیاتوالی ډیبیټ او کریډیټ قانون باندې چې کیږي زیاتوالی ډیبیټ ته سره موږ ډیبیټ کوم په کله چې زیان لږ تاوان نه وي دا پانه کې چې راولي کموالی راولي او موږ ویلی چې پان کې زیاتوالی څه کیږي کریډیټ کیږي او پان کموالی ډیبیټ کیږي نو ګټه او تاوان مستقیماً تاثیر په شرکت کې څه لري پانګې مان لري دلته پانګ کموالی د څه سو ډیبیټ سو د قادر پانګ ورته متوجه اوسئ مثال تاسو وګورئ د تجدید تصفیه کې سیما تاسو ته په مکمل جدول کې وښودو 15000 په اندازه باندې د قادر پانګ کمښت کړی اوسئ ډیبیټ سوله او د اکبر پنګ څومره کمښت کړی کو د یو لکه 15000 په اندازه باندې چې هغه هم ډیبیټ سوله او د جواد پنګ څومره کمښت کړی 10000 په اندازه باندې یاد ولرئ دغه د دوی پنګ کمښت په حقیقت کې دوی څومره پورونه لرل 212 لک په اندازه باندې دوی په خلکو باندې پورونه ول چې د دې 212 لک نه دوی یو 12 لک 500 په اندازه باندې پورونه خپل ترلاسه کړل یعنی 500 دوی چې وکړل زیان وکړل دلته یعنی په دوی باندې لګښتونه راغلل سره دوی تاوان وکړ سره شرکت چې دغه تاوان دو درې واړه په ځان باندې په غاړه واخیسته چې د هر یو د 2 لک 15000 په اندازه باندې د اکبر 15000 په اندازه باندې او د جواد 10000 په اندازه باندې پانګو کې کمښت راغی یعنی دغه پور د پور کوم تاوان نسول په غاړه واخیستل اوس پر حضور ته د دوی که ورته متوجه سي د اسمبلی په میاست کې دوی تصفیه کولو کې 50000 لګښتونه هم ورکړي ول چې دغه لګښتونه به موږ هم تصفیه کوو تر دې دمه تاسو ولیدل چې ما یې دوی دوه حسابونه تاسو ته تصفیه کړل سره دوی حسابونه یو یې دوی د هر یو د پانګې حساب و درې حسابونه په دوی پانګې جاري حسابونه ول د دوی پورونو حسابونه ول پورونو حسابونه څنګه وهغه مت وتلل او دوی عمومي د څومره سې پانګونه کړې وله او د ګټو حسابونه وهغه حسابونه مو وتړل او درېیم حساب هم د پورونو حساب وتاړم په راتلونکي ویډیو کې به انشاءالله د اسمبلې د میاشتې نور حسابونه سه پاتې دغه تړم حسابونه وتړو تر بیا ښې چارې مننه خوښ اوسئ.